څومره ستړې او ستومانه زندګي ده غزل چې څومره ستړې او ستومانه زندګي ده زولنو کې بندیوانه زندګي ده او خوشحالي مې په نصیب کې نشته ربه خوشحالي مې په نصیب کې نشته ربه مننه خوشحالي مې په نصیب کې نشته ربه په غمونو کې روانه زندګي ده خپل غربت را باندې سمې لوبې وکړي څنګه مننه خپل غربت را باندې سمې لوبې وکړي زما ډکه د ارمانه زندګي ده خپل غربت را باندې سمې لوبې وکړي زما ډکه د ارمانه زندګي ده او اوس مې حال د لیونو نه بدتر شوی اوس مې حال د لیونو نه بدتر مننه اوس مې حال د لیونو نه بدتر شوی مورې سخته بې له تا نه زندګي ده او ستا په دومره ډېرو ښکلو کې ربه څنګه ستا په دومره ډېرو ښکلو کې ربه زما اوس هم بې جانانه زندګي ده بیا یې ووایه ډېره مننه شهدا صاحب چې ستا په دومره ډېرو ښکلو کې ربه زما اوس هم بې جانانه زندګي ده او ارمانی پکې بیخي ګټه ونه کړه څنګه ارمانی پکې بیخي ګټه ونه کړه ټوله ډکه د تاوانه زندګي ده ډېر ښه دی ډېر عالي دی منې شهدا صاحب بل غزل به ورته ویل چې ژوند تېرومه له ارمانه سره ژوند تېرومه له ارمانه ژوند تېرومه له ارمانه سره روغه مې نه راځي جانانه سره او دا محبت کې لیونتوب دی خلکه څنګه دا محبت کې لیونتوب دی خلکه هر وخت خبرې کوم د ځانه سره ډېر عالي دی ډېر اوچت او راته رایات کې د ژوند تېر وختونه راته رایات کې د ژوند تېر وختونه غم مې زیاتېږي له بارانه سره بیا یې ووایه مننه راته رایات کې د ژوند تېر وختونه غم مې زیاتېږي له بارانه سره او ای ربه زه درنه نور هېڅ نه غواړم ای ربه زه درنه نور هېڅ نه غواړم مرګ را نصیب کړي له ایمانه سره او د قیامت یو زره غم لویه خدایه د قیامت یو زره غم لویه خدایه نشته د دې د ور انسانه سره ډېر اوچت دی ډېر عالي او شهدا صاحب چې د ګټې تمه خو بیخي ونه کړي څنګه د ګټې تمه خو بیخي ونه کړي د مینې کار وي له تاوانه سره د ګټې تمه خو بیخي ونه کړي د مینې کار وي له تاوانه سره او ارمانی یو ځل خپل ځان راښه که ارمانی یو ځل خپل ځان راښه که وروسته به ګوره د جهانه سره ډېر بیا یې ووایه مننه شهدا صاحب چې ارمانی یو ځل خپل ځان راښه که وروسته به ګوره د جهانه سره